سوره تغابن د دې مضمون اخري سوره بوته وایو د مضمون په لحاظ سره چې ترغیب جهاد او انفاق ته وو نو په دې کې اخري سوره ته ناول به مقاصد اربع ذکر کوي توحید رسالت قیامت صداقت د قرآن څلور واړو او یا په آخر کې جهاد او انفاق ذکر کوي او دې کې هغه د سوره حدید یو څو نمونې راغستري هلته هم ویلي وو قرض یې ورکه کنه چېسې زړه نه کېږي الله لیه قرض ورکه هغه به دلته کې بیا ذکر کوي او هغه بل قسم دویم قسم ترغیب به هم ذکر کوي چې بخل مه کوه دینه نور څه نه جوړېږي تفاخر دی او تکاثر دی. بسم الله الرحمن الرحیم تسبح لله ما في السماوات وما في الأرض تسبيح وي الله لرا پاکی بیانی آج پاسمانو کی دی واسو چی بزمکا کی دی له الملک و له الحمد خاص دی اللہ لرا اختیار دی خاص دی اللہ لرا سنا دا او دا اللہ پارسبان دی قدرت والا دی توحید یہ پکم طریقہ ذکر کرے خواہ له الملک و له الحمد نبی شرک پر تصرف دا بکی زیادت دا او اللہ پارس باندے قدرت والا دے اللہ آغا ذات تیجتا سوی پیدا کرے ندو قسم شوئے بعضی پتا سونا کافران شو بعض ستا سونا مومنان او اللہ استاد پا عملن باندے خلی دن کے دے دلیل عقلی پیدا کری دے اللہ سمان نو زمکا چی حق سرگنش وصورکم تاسلے شکلون درکل فأحسن صوركم خيستيكو استاسو شكلنا ده هر جانا او دي اللي اترات للدين نبي شرف العلم قولو فويقي اللي پاغسو جي باسمان نو كي دي و پزمك كي دي ويعلم و فويقي پاغسو ما تصرون و ما تعلنون چه تاسو فصلو كي پت ساته عقائد او كخكارة كوين اللي فويقي پاغ خبرو چه بسنو كي دي دا گور توحید یا تردید پوری کو مختلف عنوانات ذکر کنو نبی شرک بی تصرف پیل علم او تسبیح حمد دے را جمع کرو پس با تصدیق در رسالت کی علمیاتکم ندر آغلی تاستا نبو اللذین کفرو من قبلو حالت داغی کسانو کافرانو چه مخکستا سنو فزاقو و بال امرهم ویسا کو پا دنیا کی عذاب دخل عمل صدا. او دیده پار عذاب دی دیر دردناک ذالکا داولی عذاب اسا کن ذکا بین نو شان داده کانت تاتیم رسولم بالبیناتی راتلل ودی تا پیغمبران دی پڑی روح کارو موجزات سا فقالو دی اوی ابشرون یهدوننا چرت بنده و چرت زمون هدایت کولو دا دیر لری خبر بنده با زمون دا هدایت که زمون تا بلیار خیر رهنمائی با که ولی مون بندیان نیستو فکفرو دیو جنه کفرو کفا چه دا پیغمبر دا بشریت نه انکار کهو چه مون پیغمبر منو خو بشر نمانو بشر بنی که نفا فکفرو و تولو بلکل مخوارو چه سنگ دی مخوارو نوستغن اللہ اللہ وی زیست کوما زدہ سے خلق سکوما سمانا واستغن اللہ اللہ اخپل استغناخ کارکڑا چستا سوم مجت نشتا زمام تا استاجت نشتا دے اڑو پر روی پیون ساتلا اظہر الاستغناء واللہ غنی حمید اللہ بی نیازا استایل شویدیم زعم اللذین کفرو اللہ یباسو گمان کی اگر کافران چی دیو بیا جواندی نکلیشی انکار کی قیامت قلو اتوائی بلا و ربی خام خام جواندی کی گئے قسم میری بخفل رب لطبع سنن خام خام اتاس جواندی کلیشی سملت نبون نبی ما عملتم بیا بخبر کلیشی داغی عملنا داغی دا سزان چی تاسو تم عمل کلی وذالک علی اللہ یسیر دا کارونه په الله باندې آسان دي ژوندي کول خبرول سزا ورکول فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي انزلنا ایمان راوړئ په الله باندې او د الله پیغمبر باندې
او باغ قران باندې چې الله یې مونږ نازل کړی دی ټول مقاصد وغیرہ جمع کړه. نور څه شی دی؟ انزلنا قران دې کنه چې مونږ نازل کړی الله وایي. الله تاسو په عمل باندې خبردار دی. اس بات د قیامت وګوره. یوم یجمعکم لیوم الجمع یاد کا عورت چې جمع وکړي الله تاسو لپاره پر ورځ د جمع کېدو. ذالک یوم التغابن دا روز دا یو بل سره د دوکي څنګه دوکا وکړي. تغابن څه ته وایي؟ چې خلق یو بل سره دوکا کوي. دوکا خو نه ده پاسې صورتن یو ته دوکا ویلې ده. ابن جوزی وایي یو دا مطلب دی چې د کافرانو په جنت کې ډېر ځایونه وو کنه بدبخته وو نو الله ولې ځایونه جوړ کړي وو کنه نو هغه مؤمنانو ته پاتې شو. نو لکه کافران به وایي چې ګوره مونږ سره هم دوکه وکړه زمونږ ځایونه و تاسو په کې ناستی دوکه نه ده کړې. دا د دې اختیار خو نه دی. ته د دې قابل نه وي نو چې یو سړی قابل نه وي نو هغه به څه د یو ځای مالک شي کنه. نو ځکه یو ته تغابن ویلي یوه دویم دا ده چې مؤمنان به وي خو چې هلته کې هغه درجات او مراتب ویني که نه وی بچی ارخ وخم ضائع کرے دنیا کے نو ٹھیک دا جنت تر آجو لیکن دیر وخ رانا ضائع شوئے دے چی دا وخ وموم دا اللہ پا دن کی لگولے وینو سا دیر لوے مرتبی بوینو دی نفس و شیطان را سر دیر غٹا دوکا اکڑا غبن کول توی نو یوم التغابن یو رز دا ارمانو نو دا کنگا کافران با ارمانو کی چو ګوري چې زموږ ځایونه مؤمنانو ته پاتې شو. مؤمنان به هم ارمانو کې چې مونږ وخت ضایع کړی وو که دغه هم عمل کړی و دې کې هم عمل کړی وم. دویمه دا ده چې ډېرو خلقو ته به پته ولګي قیامت کې دلته کې خو هېڅ نشته ګوره چې مونږ څنګه یو ښه خو چې قیامت شي نو خپل ځان به ورته معلوم شي زه خو په ډېر لوی نقصان کې پروت وم. ما خو ځان ته ډېر سخت مسلمان وي او مؤمنو نیک عمله او بزرګ او د خدای ولي ټول نومونه ځان ته اغوستي خو چې هلته کې شي که نه ډېر لوی غبن به پکې راوځي ځکه ورته یوم التغابن وي هغه غبن چې خلقو کړی دی به قیامت کې ښکاره شي. هغه څوک چې ایمان راوړي په الله باندې عمل کوي صالح الله به لرې کړي د دنه ګناهونه او داخل به کې داسې جنتونو ته چې بهېږي به لاندې هغې نهرونه همیشه به وي په هغې کې همیشه دغه کامیابۍ لوی دی. هغه کسان چې کفر یې کړی و کفر سو وکذبوا بآیاتنا زموږ آیتونه یې دروغجن کړي اولئک اصحاب النار دغه جهنمیان دي دی او په جهنم کې همیشه وي او دغه ډېر بد دی د راتلو دی. دا هغه یو وجه ده سورې حدیث کې ویلو چې مال دې د دې لپاره یخ دی چې په ما به چېرته حادثه راځي نو دا مال به مې په کار شي که نه. نو هغه یې دلته کې بیا معاد کړه ما صاب من مصیبت نه رسي یو مصیبت الا باذن الله مگر د الله په حکم سره. او څوک چې ایمان نه وړي په الله باندې یهدی قلبه الله به د زړه ته هدایت وکړي. ومن یؤمن بالله چپ اللہ دی یقین ساتو نو یهد قلبہ اللہ بس تازرت ہدایتو کی سو مطلب یو خوبا صبر زیادی پا تکلیف کی مصیبت کی دام یهد قلبہ دے بلدہ دے چی کلا حادث راشی نتبوئے چی انا للہ و انا الیہ راجعون دا چی سو کوئی نو یهد قلبہ اللہ و تہدایتو کو نسکا بدا سی وقت کی ہوئی خواہ اللہ بکل شین علیم اللہ پارشی باندی پوئی دیئے دے مانا ابو عثمان دا کڑی وا چی چاچی توحید دکو نیہ دے قلبہ اللہ بولا دا سنت توفیق ورکی دا صحیح خبر ہے چی کم موحد دے نداغن چرے بیدت و رسم نکی خوا بس اغبا کار چی کئی نو پا سنت بیکی ولی نیہ دے قلبہ دولا اللہ توفیق ورکو واتیو اللہ واتیو الرسول تابداریو کہ دا اللہ دا حکمو تابداریو کہ دا پیغمبر کچر تاسو انکارو کو نیقنن زمون پا دی پیغمبر بانی رسول لیختارا او اخ پل اغار اخلاق دیکھ ما مسئلہ رسی دنیا تا
الله لا اله الا هو الله غزات سے چنشتے حاجت روا بیددنا خاص پا اللہ دے اعتمادو کی مومنان داو زجر دے پا استحباب دو دنیا سارا چمخ کی ذکر شو چی محبت دمال سر دم رمکو ہے چی دے مرگ پوخ کی بیار مان کوئے ایمان والاو بے شکا بازی دبی بیان استا سنا و داولا استا سنا عدو لکم دشمنان دی استا سو اگا کم دی چی دی پوج باندی تد توحید نا پاتشوی تد سنت نا پاتشوی تد جہاد نا پاتشوی کل دا حج نا پاتشوی چی بس اغیز دوی چینا نا گوری تا گورا آو اخی صحابو پو اخیم دا سو اغیوی چی دو لارنی که ده دین ناو خودی جدا کرو کنا آخم را نپاتی کن استرانا کم پلزی نبز جهاد لن نبز حج لن من با یواز نپریدی اللہوی دا خستاو دا پارلی مصیبت جوڑ شو چه تاسو ده دین نپاتی کئی کنا فحضروهم ده دین آزانو ساته زانتنو ساته او دی خبره کی تابیداری مکوائے کنا تو جہاد نا پاتے کی دل دامت دیوی چی خواد دی منگ جہاد نا پاتے کی ورگا جزان تن اخلاص کن اللہ وی نانانا وین تافو کچر تاسو معافی کوئے دیتا و تصبحو محر وید دید غلطینا و تغفرو او بخنا و لغوارے تو داو بہتر ہے چی اللہ تولا توفیق ورکے دیت و توکے چی منگ صرف دین کی دشمنی نکی کنا بے شک اللہ بخشش کون کے دمہ ربان انما اموالکم و اولادکم فتنتن بے شک دا مالون استاس و اولاد استاس امتحان دے فتنتن امتحان ولی تو دمرا خیال ساتھی چی دین بوم نپری دی او دی سر با جگڑوں نکے گا دلوی امتحان دے ولکی دی سر با وقت دا سی پیرے چی دیر دو تجربی او دو سیاست وقت دی اللہ اندو عجر عظیم اللہ سراجر دیر لوئی فتق اللہ ویریگد اللہ نامستطواتم سمر جستا سوز کی گی دے تصدیق دار آیتو کچھ سورت علی عمران کی ویلیو چھے فتق اللہ واتق اللہ حق تقاتی ہی مومنان سر غمش چھے سوک بدا اللہ ندا سیارا کی چیاغ مناسبی کن فدل تیوی چھے مستطواتم لخپل وس مناسب اللہ چاہمیں تکلیف نہ چھے واسمعو دا اللہ حکم واورے دا اللہ کلام واورے واتیو تابداریو کے وانفقو او جس عمر استاسو نکیگی نو خرچ پہ ہو کے خیر اللہ انبوسکم طلبو کے دا خیر دا خپل زانن دا پارا یا یکن خیر اللہ کم دا بڑی را بہتری استاسو دا نفسن دا پارا اگر سوک چی بچ کریش دا بخل دا خپل نفسنا فولائی قوم المفلحون دا کسان کامیاب شو ان تقرض اللہ قرضا حسنا تو قرض ورک اللہ لرا قرض خیستا یضاعف ہو لکن دچندے کی ستاوز دپارا او بخنبو کی تاستا ویغفر لکن واللہ شکور اللہ قبل ان کے دے دا عمل حلیم او دیر صبر ناک دے چا عمل دے وکن قبل بے کی کس غلطی دا نوشوان وعما فیرتو کی عالم الغیب و شہادتی پوئی کی پپٹا افکار باندی العزیز الحکیم اغزاد چیزورا ورہ حکمت والدیم آخر دعوان